په خیبر پختونخوا کې د صحت وزیر یو داسې صوبایي اسمبلی غړی جوړ کړی شوی دی چې په خپله د هغوی صحت هر وخت خراب وي. سید زاهر علی شاه په خپله د صحت وزیر دی، خو ولې هغوی علاج د صوبې په ډاکټرانو نه کوي؟ د هغوی علاج اسلام آباد کې کیږي. دا آوازونه په صوبایي اسمبلی په غونډه کې هغه وخت پورته کړی شول چې کله وقفه سوالات کې د محکمه صحت په حقله د سوالاتو جواب ورکولو لپاره وزیر صحت موجود نه و. چکلا د مسلم لیگ نون غړي جاوید عباسی ویل چې وزیر صحت سید زاهر شاه با کله صوبای اسمبلی ته راشي. په دې مادي سپیکر کرامت الله چغرمټی وزیر صحت پسې ټوکی وکړي او وی ویل چې د وزیر صحت په خپل صحت خراب دی. د سپیکر لخوا نه وزیر صحت پسې ټوکی او خندا کول نه پس عبد الله اکبر خان خفه شو او وی ویل وزیر صحت یقینا بیمار دی، هغه علاج لپاره اسلام آباد ته تللی دی. په دې مادي سپیکر ویل وزیر صحت لپاره دعا وکړي. چکلا سپیکر ویل د وزیر صحت بیماری پوشیدہ او پٹھا دا، پدی ما دی ٹول غڑو او خاندل، کیا وہ ایسا ممکن ہے کہ اس سیشن میں آئیں یا ہم اگلے آنے والے سیشنوں کا انتظار کریں؟ یہ مجھے کوئی وزیر صاحب کھڑے ہو کر بتا دیں کہ ہم کئی بھی عرصے سے انتظار، میرا سپلیمنٹری ہے کہ حکومت بتا دے کہ وزیر صاحب کب اسمبلی میں تشریف لائیں گے. جی عبداللہ اکبر خان، اس کی صحت خراب ہے کہ نہیں سر؟ میں جناب اسپیکر، نہیں ان کی بھی صحت خراب ہے جناب اسپیکر. میں پارلیمنٹ، آپ جناب اسپیکر، آپ جناب اسپیکر، میں پارلیمنٹری لیڈر ہوں پاکستان پیپلز پارٹی کا، اور جناب اسپیکر چونکہ میں نے آج صبح ان سے بات ہوئی ہے اور وہ بیمار ہیں، اسلام آباد میں ہیں، انہوں نے وہاں پر اپنے ٹیسٹ کر رہے ہیں. تو جناب اسپیکر، اگر ایک ممبر بیمار ہو تو وہ کیسے اٹینڈ کر سکتا ہے اسمبلی کا سیشن؟ تو بڑی افسوس کی بات ہے، جیسے ہی وہ ٹھیک ہوں گے وہ واپس آئیں گے. جاوید صاحب، اس کی صحت کے لیے دعا کریں. پوشیدہ بیماری ہے، آپ کو نہیں بتا سکتا. اسپیکر وینا نه پس جاوید عباسی ویل د وزیر صحت پوشیدہ بیماری سکے دیشی. پا دی ما دی د اطلاعات وزیر مفتخار حسین د خفغان سرگندونه اکڑلا اور وی ویلی سید زاهر شاه تا د غوگونو مسئلہ دا هغوی سحر وقتی نشی پاسے دلے. ایک تو زاهر شاه صاحب حقیقت وہ بیمار ہیں، ایسا نہیں ہے کہ، اور یہ کہہ رہے کون سی بیماری ہے مجھے نام نہیں آتا، لیکن وہ نہیں، خفیہ نہیں، بالکل پتہ چلتا ہے، وہ نہ بتائے تو بہتر ہے کا پتہ ہوگا. لیکن اس کا کانوں کا ایک مسئلہ ہے جو سر چکراتا ہے، تو بستر سے اٹھ کے کڑا ہونا بھی اس کے لیے مشکل ہے.